شاه صاحب دی ته شاه صاحب تاسو څنګه دی خوراغ لري او زه مو خوښ شو که څنګه زه مو خوښ نه شو دا کوم دی فارال مونږ دی مرګ سره ملاقات دا خبر دا و چې زموږ دی زیاته و موږ دا د پکې باندې د زړه په دې کې جای مو کو او دا غو کو چې تر وګونه نه خبر چې په دې ملک کې ګرځي ډیر زیاته ګرمي نه زاپور هم ډیر زیات ګرم په کوم په ګرم کې را دي ډیر زیاته خراب نظامپور خو ډیر اوچت تل د خلکو هوا لګي هغه سې د خپل بغار کې حواله کې چې لاندې ورکو چې تبه سم ته نور دی هوا ډیر کار خراب دي بجلی پکې نه پدې دا پوره ګرځي سم دی بجلی پکې سم نه نو بجلی خو پورا پاکستان کې سم نه لکه دا یو څو ګور دي چې دا غټ کول تاسو وی نه دي کې ما خیال تش تارونه تلې بجلی وبګې نه وي دا زمونږ ممتاز صاحب دی زمونږ په پی جنرل سیکرټری ممتاز صاحب څنګه چل دی پکار وی داسې بالکل پکار ان شاء الله چکر بدل درکو دی ټیم کې زمونږه اکرام الله جی صاحب د ترخی بلکې دا وی چې اکرام الله ترخیوال صاحب دی موږ سره صبح رہنما دی دینم د پوسکو چیرې دا پکنیک سپاٹ تاسو ته څنګه ولګیدو ماحول دی انجویمنٹ ہر ٹائم رات لی سی پانڈی مرگری دی دا سی زمون دا پغو مرگری دی مرگری استادان یا زمون کم یاران دوستان دی ټول دی چران دی نو ټول دا راشه دی دی کنا دا شاپی بابا دی او دا دی اپن چې کم دی لگا انجای من سره دی یا سی بابا دی شاپی بابا دی ډیر ډیر نو مرګرو استادان ته سوبي چې کم دی دعوت ورکو ان شاء الله چې کم دی لگا دل راشه دی مومن مانشه بالکل تھینک یو جی دا رئیس احمد شاہ نے دی او دئی سر ولاڈ دی متی اللہ صاحب متی اللہ صاحب سنگ چل دیا سنگ دا ماحول مخوف شو بالکل جی اللہ بالکل بالکل جی بالکل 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 ان شاء اللہ رول
ګولی به تل بار وي ان شاء الله. الله پاک تاسو له موږ سره د کیچې همیش د استادانو خدمت په صحیح طریقې سره وکړي ان شاء الله. ان شاء الله ډیر ډیر مننه رازو سفید خان لا. سفید خان هم زمونږ د ملګرو سره یو غړی دی. دوی سره غړي کوم چې دوی باره کې سوی سفید خان ته راته وایي چې د دې ماحول څنګه دی. دوی غشتمه ول دی شاري شاري سیف راغلی زبردست مننه جی. تھینک یو جزاک اللہ. ډېره ډېره مننه. تھینک یو.